السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دلر برگرانو پختنو رونو بچو خویندلونو ز محمد یوسف بنرس تاسو په خدمت کې حاضر یم نن درته د رحمان بابا د لن بحر یو کلام ویما او الحمدلله منګه د دې کلام نه وس د هي اغا نری هي چې دا کم چې په دې سینه کې ویل شي د هغه اغا قافیه مونږ شروع کړه رحمان بابا وی د دلبرو په درگاه نه حرمت لرم نجاح غوسوی می د زړه ولی د چشمانو په نگاه همره قدر می هم نشتا لکه قدر د گیا یو نظر را باندې نکا از برای عند الله هیڅ لزان خبر نیم چې سلرم ګنا کله غمی سر پټ کم بل سر نلرم پناه د رحمان په سیر و مشه حال احوال د چا تباه رحمان بابا خپل حال په عشق بیانی او وی چې د دلبرو په درگاه نه حرمت لرم نه جاه څوک چې په الله او د الله پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې مین شي د خپل عزت په خاورو کې میلاو کی د ته ځان بالکل بې حصه ښکاري دی بیا د جاه او د جلال وږې نه وي تاسو کو ګورئ د نن پیر صاحب د نن ملا صاحب د نن لیډر او مسلمان حاجی صاحب او نن تبلیغی صاحب او د نن مجاهد صاحب دا خو ټول د جاه او د جلال وږې خلق دی دی خو وایي چې بای زمونږ د عزت وی رحمان بابا وایي چې عاشق چې دی هغه عاشق چې هغه حقیقي عاشق دی او د زړه نه په الله او د الله په رسول صلی الله علیه وسلم باندې مین دی نو هغه به چرته هم د خپل عزت او د خپل جاه تمه ونه کړي جاه وایي شان و شوکت ته رونق ته چې یاره خلق وایي واه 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 تاسو کو ګورئ دا مهنان چې دي دا فقیران ښکارېږي څوک ولا سلام نم نه ځي او دا چې په لکاو او په زرګاو مریدان وي او دا چې په لکاو شاګردان وي او بای پیر صاحب راغی او مولوی صاحب راغی او دا غټې غټې صوفې زه ګورم دا بعضې پیران او مریدان او دا مولان صاحبان دومره غټو صوفو باندې ناسي او لس شل تنه ورته شاته او دغه شان ښي طرف ته ګس طرف ته پو کې ورته دومره خلق ناسي او دی وایي چې زه د الله او د الله د رسول عاشق یم نو دا عاشقان نه دي زما عزتمندو دا کاروباریان دي خبر کوي ځان ته او چې صحیح عاشق وي د خلقو په زړونو کې دا غاډو قدر نه وي نو یو خو دا خبر هم شوله بل د دلبرو په درگاه نه حرمت لرم نه جاه رحمان بابا وایي چې زما حیثیت څه دی زما د دلبرانو په درگاه کې نه مې عزت شته دی او نه مې څه شان او شوکت شته دی زه هیڅ څیز هم نه یم زه خاور یم غوسوي مې د زړه ولي د چشمانو په نگاه زما د زړه ویښ چې دی یعنی زړه مې غوسوي څوک زما یار د خپلو سترګو په کتلو باندې همره قدر مې هم نشته لکه قدر د ګیا زه دومره بې قدر یم یعنی خپل یار شان ته چې ګوري رحمان بابا نو چې د هغه شان ته ګوري خو ځان به ته بې شانه ښکارېږي نو او چې ځان درته شاندار ښکاره شو بیا ته پوه شه چې ستا په زړه کې د یار شان نشته دی نو رحمان بابا څه وایي همره قدر مې هم نشته لکه قدر د ګیا لکه څومره چې د ګیا د وښو د یو ډکې قدر وي زما دومره قدر نشته زه دومره بې شانه یم ولې دا ځکه دا نه چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم یا الله د چا قدر نه کوي نه وایي چې همره قدر مې هم نشته لکه قدر د ګیا زه د خپل رب یا د خپل نبی صلی الله علیه وسلم شانونو ته چې وګورم ما ته خپل شان د وښو د ډکې نه هم لاندې ښکاره شي دغې ته عجز وایي دغې ته عشق وایي دغې ته اخلاص وایي یو نظر را باندې نه کړه از برای عند الله په ما باندې یو نظر هم نه کړي رحمان بابا ګیله من شي د الله د پاره هم په ما باندې از برای عند الله د الله د رضا د پاره هم د الله د پاره هم په ما باندې نظر نه کوي معشوق خو بې پروا وي
هیس لزان خبر نیم چی سلرم گناه رحمان بابا بیا گله کی چیرا زان از نیم خبر زما گناه سده چی ولی زما یار پا ما بای نظر نکی که لغم ای سر پڑ کرم بل سر نلرم پناه وس حال سده ده عشق عشق سده وی معشوق پی پروان ساتی وعشق بوی چی نا زما بل سوک تی لا اله الا الله رحمان بابا وی کل غم ای سر پټ کړم بل سر نه لرم پناه کو زه د خپل سر د ده د غمونو یعنی د غمونو په ما راوریږي او زه تی سر پټ کړم چې زما سر پې ونه لګي نو بل سر نه لرم پناه زه د سر دپاره بله پناه لرم نه زما بل څوک نشته دی بغیر د خپل یار نه او د رحمان په څیر ومشه حال احوال د چا تباه رحمان بابا وی چې زما په شان دی د بل چا حال احوال تباه نشي یعنی رحمان بابا د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم په عشق کې دومره جور تللی دی چې د دنیا و مافیها باندې رسه غرض نشته نو بس داسې خلقو ته خلق تباه وی رحمان بابا وی لکه څرنګ چې زما حال شوی داسې حال دی د بل چا نشي زما عزتمندو داد رحمان بابا کلامو کو چې تاسو خوښ شوی د الله درزاده لپاره نور خلقو ته ورسې الله مو خوشاله کړي.